أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرمائلي سوچوباتي يوغاغي أخير كلمة داشت لا إله إلا الله الله سبحانه وتعالى بدا إنسان خامخا جنة داخلين. أو سلف بردري رجعت اهتمام كهو چ اخر خاتمه زما خوشی یعنی ردی رفر به دعاګان وکړه ردی به اهتمام کوو دعاګان به وکړي چې الله پاک زما اخر خاتمه فکه زما اخر خاتمه په ایمان باندې کې. ځکه حدیث د بخاری کې مدار راغلی او مسلم رحم الله د حدیث راوړل دي. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه به وګل حدیث کې فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: فإن الرجل لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخل الجنة. وإن الرجل لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخل النار. والله ابن مسعود رضي الله عنه في أوجد حديث كتب الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يو إنسان بي أربع عملونه بکی کید اور ولا عمل بکی د جهنم ولا عمل بکی د فساق او د فجار عملونه بکی تر دې چې د او د جهنم په منځ کې بس صرف یو زراع یعنی یو غز د دې نواره د اسلامي زراع د اسلامي غز ولې کی دوم رزه وفاد شي نو فدی باندې بخپل نه ټر امر کی شي هغه الله چې په تقدیر کم شقی او یا سعید لیکل کی دا بدبخت لري کنه بخت لري ام پدغه کې چې په تقدیر کې چې دا لیکل دي چې یاره دا به جنتی او جهنمی به وي نو دوی به خو ټول عمر ته جهنمیان او عمل نه کړي لیکن باقي دغه پکې یو عمل وکړي چې هغه په ځای به راغب وجه به الله سبحانه وتعالی جنت ته داخل کړي د عرف ځای باندې. او یو بل سړی به چې هغه ټول عمر عملونه کوي کوي د نیکانو عملونه به کوي عالم به وي قاري به وي یا اسې یو نیک سړی به حجونه به کوي نیک عملونه به کوي خو باقي باندې به دغه غنې اټره مخ کې شي یعنی کتاب په پیرامخ یا قدر په پیرامخ چې الله سبحانه وتعالى دا په تقدیر کې لیکل دي دا سره جهنمی دی نشته دا او په اخیره د مرګ وخت کې دې یو کار وکړي چې هغه راځي په وجه باندې ستا الله سبحانه وتعالى جهنم ته داخل کړي جنت پسې نو د دې اخر خادمي ډېر اهتمام په کار دي په دعاګانې په کار چې الله سبحانه وتعالى زما اخر خادمه کوي ځکه او رسول الله پرې مخکې حدیث کې فرمایلی دی چې چاره اخر وخت کې دا وایي مرګ وخت کې لا اله الا الله دخل الجنه انسان الله سبحانه وتعالى جنت ته داخل کړي او دا راشړی په خپل باندې بیا نه راځي راغ انسان په خپل باندې راځي چې ځان دې لپاره کړولې دې کلمې د لپاره ځان کړولې نو بس په دنیا کې قسم قسم خلک ته نیک بخت خلک هم ته بدبخت هم شته تاسو دې عالم ته وګورئ چې دا خلکو د دعوت ورکړه الله سبحانه وتعالى یو څومره ښایسته خاتمه ورکړه چې هغه خلکو د دعوت ورکړي د نیکې دعوت ورکړي د بدونه خلک منه کوي او بیا چې کله وفات کیږي نو په یو داسې مجلس کې وفات شو چې هغه د نیکې مجلس دی یعنی خلکو ته دعوت ورکړي د دین اسلام دنیکې دعوت ورکړي د خو کارون دعوت ورکړي د بدین خلق منه کوي او بچ کړه وقات کې نو پخړه باندې الله سبحانه وتعالى دا کلمه جاری کی چې لا اله الا الله سبحانه وتعالى نظر جل سبحانه وتعالى مولا خیسته خاتمه را کړي چې خاتمه را کړي مونږ جنت ته داخل کړي. لا اله الا الله.